علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرګرو نه غیر مقلدین نو زمونږ یو څو سوالات دي د جنازې د مانځه په باره کې. نو غیر مقلدین د موږ له د قرآن او د حدیثو نه جواب راکړي، ځکه دوی وایي چې زمونږ دلایل دوه دي، قرآن او حدیث دی. موږ وایو زمونږ دلایل څلور دي، قرآن دی، حدیث دی، اجماع امت او قیاس د مجتهد دی. نو موږ دا نه وایو چې احادیث او قرآن چې دی دا نیمګړی دی، نه، قرآن او حدیث چې دا اصول دی او دا چې دی او فروع کې چې بعضې مسائل داسې دي چې هغه د اجماع امت نه ثابت دي او هغه داسې دي چې هغه قیاس د مجتهد نه ثابت دي. نو دې موضوع سره زما یو څو سوالات دي د غیر مقلدینو نه، هغه دې د دې خبرو جواب راکړي. اول خبره دا ده چې په کوم حدیث کې راغلی دي د غیر مقلدین نه. اولنی سوال زموږ دا دی چې په کوم حدیث کې راغلی دی چې امام د جهرن سره د جنازې مونځ کوي او مقتدیان یې سرن کوي؟ یو صحیح حدیث وښیوئ. د امام لپاره ځان ته او د مقتدیان لپاره ځان ته عمل کولو حدیث وښیوئ. دا شانته کې دویم نمبر سوال دا دی چې په جنازه کې فرایض څومره دي، واجبات څومره دي، سنت مستحبات څومره دي؟ د احادیثو نه جواب راکړئ. ځکه مخکې خو به تاسو ویلې چې د احکام د شریعت چې موږ فرض واجب ورته وایو، تاسو به دا بدعت دي. خو اوس الحمدلله دا ستاسو هم شیخ امین الله استاد غیر مقلدینو هم دا لیکلي دي چې احکام د شریعت پنځه دي. نو د احکام د شریعت چې دي دا ستاسو په نظم باندې پنځه دي. نو موږ وایو چې په جنازه کې فرایض څومره دي، واجبات څومره دي، سنت مستحبات څومره دي. دریم نمبر سوال دا دی چې امام په جهر سره تکبیر کوي او مقتدیان یې سرن کوي. امام جهر سره الله اکبر وایي، مقتدیان یې په پټه وایي. دا د کوم حدیث نه ثابت دي؟ یو حدیث وښیوئ چې حدیث کې راغلی وي چې نبی علیہ السلام فرمایي چې امام به جهرن کوي او مقتدیان به سرن وایي. دا شانته کې څلورم نمبر سوال دا دی چې امام په جهر سره سلام وایي. امام السلام علیکم جهر سره وایي، په تیز وایي، او مقتدیان یې په پټه وایي. نو یو حدیث کې وایي چې امام به په جهر سره سکی سلام کوي او مقتدیان به سرن کوي. پنځم نمبر سوال دا دی چې ستاسو په نظم باندې سورت فاتحه فرض ده، ستاسو په نظم باندې سورت فاتحه فرض ده او دا هر رکعت کې ویل لازم دي. نو تاسو یو د جنازې تکبیر دا قائم مقام د رکعت دی، نو په تاسو لازم ده چې د هر تکبیر نه وروسته څه ووایئ؟ سورت فاتحه. حالانکه تاسو یو ځل سورت فاتحه ووایئ. دغه شانته کې موږ له تاسو داسې یو صحیح حدیث وښیوئ چې تاسو اول تکبیر نه وروسته سورت فاتحه ووایئ، بیا ورسره سورت ملاوئ. یو صحیح حدیث نه ثابت دی چې نبی علیہ السلام فعل ذکر وي پکې چې نبی علیہ السلام دا کار کړی دی، یو حدیث نه. نو دا شپږم نمبر سوال شو. دغه شانته کې د نبی علیہ السلام یو داسې حدیث وښیوئ چې نبی علیہ السلام په کوم صحابي باندې جنازه کړې وي او دا تاسو څنګه د جنازې مونځ کړی وي چې دغه شان جنازې مونځ دې کړی وي، چې اعوذ بالله په پټه ویلې وي او بسم الله او قرات په جهر سره کړی وي. تاسو اعوذ بالله په پټه ویوئ او څه او دغه په جهر سره کوئ. دغه شانته کې په ائمه اربعو کې د کوم امام قول دی چې تاسو به جنازه جهرن کوئ؟ تاسو به وایئ چې درې امامان یو خوا یو امام بل خوا، نو تاسو به څه کوئ؟ نو موږ درته یو څلور امامان یو خوا دي، ټول امامان څلور واړه مجتهدین وایي چې جنازه به سرن کې او حرمینو شریفینو ته چې لاړ شي، بیت الله شریف او مدینه منوره ته چې لاړ شي، هلته هم جنازه سرن کېږي، جهرن نه کېږي. جهرن قول چې دی تاسو چې جهر کوئ دا د شیعو قول دی. تاسو د شیعو تقلید کوئ په دې مسله کې، تاسو په دې مسله کې د شیعو تقلید کوئ. دغه شانته کې نور هم د سرن احادیث هم ثابت دي، جنازه سرن هم ثابت ده. تاسو جهر ولې کوئ او په سرن احادیثو باندې عمل ولې نه کوئ؟ تاسو ځان ته څه وایئ؟ اهل حدیث وایئ. نو په حدیثو ټول باندې عمل ولې نه کوئ چې تاسو د سرن احادیث راغلي دي پریخي دي او د جهرن باندې کوئ؟ ولې د سرن صحیح حدیث نشته؟ د سرن صحیح احادیث ثابت دي چې سرن نماز جنازه شوې ده او دې باندې د څلور واړه مذاهبو د څلور واړو مجتهدینو اتفاق دی. په دې باندې اجماع د امت د آیات ساتي او تاسو د دې نه خلاف لګیاستئ. نو موږ درته وایو چې تاسو هسې د حدیث د قرآن او د حدیث په نوم باندې خلک مه ګمراه کوئ. دلایل د شرع چې دي څلور دي، قرآن دی، حدیث دی، اجماع د امت او قیاس د مجتهد. نو کوشش وکړئ تاسو تکړه شئ. زما تاسو ته چیلنج دی، غیر مقلدین ته زما د دې سوالونو جواب د قرآن او د حدیث نه راکړئ، د صحیح احادیثو نه.